Assalamu alaikum dear viewers, I hope you are fine and healthy. As you know that in our previous video we talked about the emphatic pronouns, and in this video we are going to talk about the fourth one kind, which is the demonstrative pronoun. But before I start the video, I would like to tell you that if you are new here, so you should subscribe to our channel and press the bell icon. So whenever I share new videos, so you will get the notification for that. پدې رښتیا ویډیو کې مونږ په د پروناون چې کوم کاینس یې موږ د سٹارټ کړو نو باقي کې مونږه امفیټیک پروناون پر را رسیدلی وو. څلورم نمبر کاین دی ډیمونستریټیو پروناونز. اول به پدې لفظ باندې سوچ وکړو چې ډیمونستریټیو څه ته وایي. نو دا لفظ هغه څه شوی دی د ډیمونستریټ نه. ډیمونستریټ معنا ده اشاره کول، یو څیز طرف ته، یو شخص طرف ته مونږ اشاره کوو. نو دغه دپاره مونږ ډیمونستریټ لفظ استعمالوو. او دا ډیمونستریټیو ورډ چې کوم دی د دې ایټیمالوجي دا ده چې دا د لیټن زبان لاتیني زبان د ډیمونستریر نه اخیستی شوی دی. ډیمونستریر او د هغې معنی ده ټو شو کلیئرلي، لکه یو څیز مونږه په واضح طور باندې هغه چاته شو کړو وښایو، نو دغې ته بیا ډیمونستریر وایي، لکه دا د دې دا ایټیمالوجي شوله. اوس راځو د دې ډیفینیشن لا چې د ډیمونستریټیو پروناونس ډیفینیشن به څه وي. Demonstrative pronouns are used to point out the object to which we refer to. اوس د دې خبرې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی چې لکه demonstrative pronouns زموږ سره هغه pronouns دي چې د دې په ذریعه باندې مونږه څه ته اشاره کوو. د هغې دپاره بیا زموږ سره demonstrative pronouns استعمالیږي. دا به زموږ سره شي لکه this, that, these, those. یو خاوند لري د pronunciation په دې په پرنانسیشن باندې خبره کوم. د دې چې کوم د تلفظ دی، لکه پرنانسیشن مطلب د ویلو انداز، لکه مونږ دا لفظ په کوم انداز سره وایو دغه ته پرنانسیشن وایي. نو پرنانسیشن اول خو د پرنانسیشن د پرنانسیشن ټیک ویل پکار دی، لکه اوس بعضې کسان دي نو هغه وایي پروناونسیشن، دا اوس غلط شو. دا کوم لفظ چې دی کنه دا پرنانسیشن دی، پرنانسیشن. دا مونږ یو ځای کړو دا به شي pronunciation, pronunciation, pronunciation وی تلفظ تا، مطلب یو لفظ څنګه ادا کیږي او مونږ په کومه طریقه باندې ادا کوو دغه ته وی pronunciation. اوس راځو دا کوم لفظ چې تاسو ته مایات کو چې دی دا کوم الفاظ چې دی pronunciation به مونږ څنګه کوو. نو لکه دې کوم زیاتره سټوډنټس مسټیک کوي، دا وی چې کوم دی دا pronunciation هغه دوی غلط کوي. لکه اوس دا لفظ دی this، نو هغه دا دوی په څه باندې وایي؟ هغوی څنګه وایي this؟ دغه شان بیا دا زه تاسو ته ولویم چې کوم طریقه باندې لکه مسکنسپشن دی کنه، کوم غلط چې ویلي کیږي نو هغه داسې دي this, that, these, those. او اوس راځو چې کوم ټیک طریقې سره لکه دې ویل پکار دي نو هغه په دې انداز سره دي. هغه شي لکه this, that, these, those. در دې صحیح پرنانسیشن دی. اوس راځو د دې استعمال لا چې دا مونږ په کومه طریقه په سینټینس کې استعمالو. نو ولې به ته مونږ راواخلو this؟ دا اوس د څه لپاره استعمالیږي؟ دا مونږ استعمالو چې کله یو څیز مونږ ته نږدې وي، هغه مونږ ته نږدې وي، د هغې دپاره مونږ this استعمالو. او دویمه خبره دا ده چې داسې یو څیز چې هغه سینګولر وي، هغه واحد وي، نو د هغې دپاره بیا مونږ this لفظ استعمالوو. لکه اوس فرض کړئ یو اگزامپل طرف ته راشو this is mine. د دې جملې څه معنی ده؟ لکه اوس فرض کړئ مونږ یو څیز طرف ته اشاره کوو چې دا زما دی، نو په دې کې ګوره دا اوس مونږ ته نږدې دی او یو دی، نو د هغې دپاره مونږ this لفظ استعمال کوو. دغه شانتې اوس راځو that لا. that به مونږ کله استعمالوو؟ چې کله یو څیز زموږ نه لرې وي، مونږ یې نشو ټچ کولی، زموږ نه لرې وي. او دویمه خبره دا ده چې هغه دغه وي، لکه واحد وي، سینګولر وي، د هغې دپاره بیا مونږ that استعمالوو. لکه فرض کا that is very easy. that is very easy، دا ډېر اسان دی. فرض کا سکار دی اسیر اپنی طرف ته مونږ اشاره کوو، نو ګوره د هغې دپاره ما څه استعمال کوو؟ that استعمال کوو. اور یا داسې مویلی شو that is better، دغه چې کوم دی دا ښه دی،
دل تاسو تاسو ګورې دل تما زیر استعمال کو ځکه مونږ یو لری سیس طرف ته اشاره کوو لری دی او دوی مخبر دا چې هغه واحد دی سنگولر دی دغه لپاره دیر استعمالیږي نو دا شو دا this او دا that استعمال بل دی زمونږ سره these بل دی زمونږ سره these نو these دا دا this plural form شو وست چه فرس کسی سیزونه وی اغا دیر وی و plural form کی وی او اغا مونگ تا نزدی وی داغه دا پارو مونگا these استعمال او او دوز چه کم دیره دا that دا that دا وستره دا that plural دی اوست با مونگا ال استعمال او چه کل مونگا داس یو سوی چه لکه اغا دیر وی او زمون نلدی وی داغه دا پارو مونگا those استعمال او یو سنتنس طرف تراجو فرس کسی وی اما چه these are better than those these are better than those زم چې لکا دا خدي لکه فرس کسه طرف لکه فرس کوم څه طرف ته اشاره کوم چې دا خدي نه هغه نه دلته اوس موږ دا these او those په دې سنټنس کې استعمال کړل دا د زموږ سره demonstrative pronouns اوس د دې یو بل استعمال this او there نه هغه طرف ته راځو When two things which have been already mentioned are referred to, this refers to the thing first, this refers to a thing last mentioned, and that refers to a thing first mentioned. Hati matlab da shu che faras kada mung sapa yo sentence ke dwo seasona vi. Ya matlab yo dwo khyal vi ya yo like thinking ya sa abstract nouns vi. Nu che agi taraf ta mung ishara ko. نو چې دا کم سی ذکر اول شوی من داغه د فارمونګ ثیټ استعمالو او چې دا کم سی ذکر روسته شوی وی په اخر کې شوی وی داغه د فارمونګ ذس استعمالو راځو یو اگزامپل طرف ته الکوهل اند ټوبیکو ار بوث انجوریس دیس پرهپس لیس دین دیټ پرې سنټنس کې دا څو ګره دیس هم استعمال شو او ثیټ هم استعمال شو خدل ته پاس جمله په اول کې الکوهل دی او بیا پسې ټوبیکو دی نو دې جمله کې د دې مطلب دا شو الکوهل اند ټوبیکو ار انجوریس لکه دا شراب شولا او ټوبیکو تماکو چې ستا وي نو دا سری دا لکه دې باره کې خبره کیږي چې دا انجوریس دی مطلب دا انسان صحت ته نقصان رسوي دې کې بیا دیس او دې ته خبر ورسره دیس پر هپس لیس دین دیر وی لکه دا دا دیس وسط طرف ته اشاره کوي دا دی اخر نه چې کم ذکر شو دې طرف ته اشاره کوي لکه دې ټوبه کو طرف ته اشاره کوي وای دا چې کم دی ته دې بل نه لګ نقصان دی نو بل مطلب څه نو دا دې وسط سره پر استعمال شو دا د الکوهل د پر استعمال شو ځکه چې دا غي ذکر اوله کې شوی دی او دا ټوبه کو چې کم دی دې ذکر روسته شوی دی نو دا لپاره ګوره مونږ په دې سنټنس کې دیس لفظ استعمال کو بل اگزامپل طرف ترازو ورچو اینڈ وائس offer themselves for your choice. This leads to misery, that leads to happiness. Here is the same thing. We come virtue chida, virtue we niki, like a niki chimunga ko, hakar ko. How wise we burayeta, like a valet karta. We that one chikam di stasara da di ekhtiar shtadi. This leads to misery. دس نو دس په دې جمله کې اوس څه طرف ته اشاره کوي مطلب دس په دې جمله کې دا اوس لکه دا اوس تاسو وګورئ چې دا اوس ورچو طرف ته اشاره کوي کدا وایس طرف ته اشاره کوي نو دا اوس دته زموږ سره دا دس وایس طرف ته اشاره کوي وایس لکه دې برایي طرف ته ځکه چې دې ذکر په اخر کې وشو دس لیډز ټو میزری وې دا کم وایس چې دا کم برایي چې دا انسان ته خفګان ورکی خفګان طرف ته رسي دیټ لیډز ټو هپینس او دیر و دیر سے طرف اشارہ کئی دا غاکم اولنے چیزی کرشے پا جملے کی اغسو ورچو ورچو مطلب نیکی نو دل توس وی چلک ورچو لیڈز تو ہیپینس دل تلک ورچو ہونا دے منشن شے ورچو ہو جملے پا اولے کی دے دل توس دی دیر لیڈز تو ہیپینس نو دیر سمانا شوا دل دا دیر چکم دے دا دی نیکی طرف تا اشارہ کئی دیر لیڈز تو ہیپینس او دغا دا نیکی چکم دا انسان خوشحالی طرف تا بوزی دا ویډیو وا زمونږ د demonstrative pronouns باره کې چې پاره کې زمونږ سره دی this that these those امید دې چې تاسو په دې باندې پوه شئ
So see you inshallah in the next video.